بسم الله الرحمن الرحيم. زيم سجاد و تاسو گوره زما يوتيوب چینل سجاد سره 20. WWE مطلب رسلنگ دا ډیر زیات په شوق چې دی هغه خلک ګوري. مونږ هم پور کوټ والی کتل ډیر زیات دی و سیم ډیر شوق کوي. مطلب دا دی چې هر ایج والا خلک چې دی دا په شوق سره ګوري. مونږ چې وګورو نو چې دا ویڈیو چې دا دے بارے کی دا چې آیا دا فیک دے کر مل کے ہم کو پاگل بنا رہا ہے. مطلب دا دی چې دا زمونږ سره رښتیا دی کدا دروغ دی اسی چری دی دوکا کول دی. نو راځي چې وګورو بده مان دی با ان شاء الله تعالی بحث کوو بده ڈسکشن کوو چې دا حقیقت دی کدا دروغ دی. د رسنګ په دنیا کې د ټول نه غټ غټ نمونه چې دی هغه کزو تاسو ته وېما نو هغه د انډرټیکر دی ٹریپل ایچ دی کاغا شان مایکل دی کاغا د راک دی ک جان سینا دی ته نو دا غټ غټ نمونه دی او د دې چې کله به مقابله و نو بس مونږ به ته ناس وو په شوق وو ته ناس وو ګنټه او دوه ګنټې مقابلې پکې دی کړی دی. نو آیا دا دونه مقابلې چې دی کوي نو دا رښتیا دی که دروغ دی؟ نو اوس ګورو زما ما به دې ریسرچ کړی دی. نو هغه ریسرچ مطابق وزه تاسو ته خبره کوم. دا رسلنګ چې دی د کشتی چې کم ده د پهلوانی چې کم ده نو دا ریئل هم ده دا فیک هم دی دروغ پکې هم شته او دا سکریپټډ هم دی. سکریپټډ مطلب دا دی چې دا ډرامه ده. اوس د دوو کسانو مقابله شروع ده او په دې دوران کې به مونږ اکثر ولیدل چې چا به ورسره دښمني وه جو هغه به ایسته په دې میچ دوران کې رالو. نو دا چې دی دا سکریپټډ دی څه مطلب شو؟ لکه دا د مخکې نه دا تیر شوي چې او داسې مقابله به وي او دا به په دې دوران کې دا راځي. نو داسې دی دا سکریپټډ دی په دې مقابله کې دا راځي دا به انټرفیرنس کوي. اوس که پرس کا مقابله شروع ده او د ځان نه پکې یو کس رالی نه نو داسې نه کیږي. دا سره دا امپاسیبل ده. WWE والا چې دی باقاعده دغه ریسلر چې دی هغه فاین کولی شي هغه سسپینډ کولی شي هغه د خپل فیډریشن نه د خپل پروګرام نه د خپل مقابلې نه چې دی د خپل رسلنګ نه چې دی هغه مکمل ختمولی شي. نو دا هر څه چې کیږي د هغه WWE والا. اوس دا هر یو ریسلر چې دی دا هغه یو خپل مو دی مونږ به ورته چې دی هغه دو وی چې هغه باندې دا بل اپوزیشن د هغه چې کوم مخالف دی هغه چې کله هغه به استعمال کوو نو په هغې باندې به څه چل کوو هغه به مکمل ختمو بې هوشه کوو به هغه مقابله به ګټل. که مونږ انډرټیکر یاد کوو ډېر غټ پهلوان دی غټ ریسلر دی دا هغه مو سو چې هغه به یو سړی پاستر کوو د سر به ول لاندې کوو او د ځمکې ته به یې راواچو. نو تاسو دا کتی شئ چې بدی کې همیشه هغه څه کړي دي د سړي له سر نه لاندې کړي دا خپلې خپې چې دي دای دسې لګولي دي او مونږ ته دا ظاهر شوي دي چې دا څه کوي دا د را سر چې دی دا والا دا وکړو او هغه به ځان راواچوي او داسې ښکاري لکه چې دا څه چلو شو هغه بې هوشه شو حالانکه دا داسې البته بس بل یو کس دی هغه به اکثر تاسو به کتلي چې هغه به هغه پړي ته وخیږي رسو ته به وخیږي او دا هغه ځګینه به هغه جمپ لګوي. نو دا جمپ چې لګی که نه د دې لپاره دوی خپل پریکټس کړي ټیکته دا ویډیو تاسو کتلی شئ دا خپل پریکټس کړي او دې سره سره دا کم پهلوان چې وته دی دا ریسلر چې ملاس دی دا به دو په تاون سره کیږي دو ته پته لګي چې دا سړی وختو دا به اوس په ما رادانګي. نو د هغې مطابق چې دی هغه وته هغه شانتې پروت یو هغه چې څنګه هغه راټوپ وهي نو هغه داسې ترتیب سره په داسې طریقه سره ولیږي چې نه دواړه خوږیږي نه. بل دا ده ته یو نیم کس چې دا چې دی هغه کیکي اغه ختیس کیک لګی او د پلان پوزیشن چې دی دا اغه څه کوي اغه پکې وې نو اغه به هوښه کی. نو دا ویډیو تاسو ګورئ په دې کې دا سړی چې کیک لګی کنه نو دا څه کیږي دا وسره ایون چې ټچ کیږي وسرم نه دا کیک چې دی دا وسره ټچوم نشي او سړی چې دی غرو غورځيږي او به هوښه شي. تاسو کو ګورئ چې سونا داونه دي دا سونا موچ دي دا هر یو ریسلر خپل موچ دي اغه دا کړی دي. نو دا د کیمرې سي نه دی راغستي بلکې اواز یې پر اوېستې دی او دا کومه کیمرې چې وته دا د سکل دی الټه کړل همیشه تاسو دا نوٹ کړئ چې کلم دی کس مو کړی دی خپل داوی لګولې دی نو دا چې دی مکمل نه دی را کپرس کا دغه داو چې دی دغه مو چې دی تاسو په سلو موشن کې وګورئ تاسو ته په خپل اندازه وشي چې دا څه کیږي دا مکمل دا سړی دا فیک دی دا به کی نه را. بل دا ریسلر چې دی کم دی رسۍ ته خیږي نو دا څه کیږي دا د بل اپوزیشن په وجه باندې خیږي. تاسو دا وګورئ لکه دا د رسۍ ته ختلی دی او دا بل ورسره دی نو دا داسې ښکاري چې دی ورسه په خپله سپورټ کوي چې او ته وخیږي او دواړه به یو شانتې را ټوپ کړي. نو مطلب دا دی چې دا دواړو
دوی په کمبینیشن باندې دا کیږي. اوس مونږ دا وایو چې دا څه دی، دا فیک دی. لکه څنګه چې فلم دی، څنګه چې ډرامه ده، دغه شانتي دا ریسلینګ چې دی، دا څه دی، دا ډرامه ده، دا فلم دی. د دې نوم نه پته لګي چې دا ورلد ریسلینګ انټرټینمنت دی. انټرټین مطلب دا دی چې خلک انټرټین کول دي، لکه څنګه چې فلمونه او ډرامو کې خلک انټرټین کی، دغه شانتي خلک په دې کیسه کېږي انټرټین کیږي. یو کس په چیمپین څوک جوړیږي، ریسلر چې دی هغه ټول ښه محنت کوي، ښه باډیانې جوړې کړي. ها دا خبره واورئ چې دوی چې دا کم باډي دي، باډي بلډنګ یې کړي، دوی دا خپل جسم چې دی دا ښه ښکلې جوړ کړي، دا ښه باقاعده باډي بلډرز دي. خو دوی چې کم دا ریسلنګ کوي، دا څه کوي، دا فیک دی. دا اوس چې دی دا چیمپین به څوک ډیسایډ کوي؟ دا چې دی دا هم دا ډبلیو ډبلیو ای والے چې کم مشران دي، هغوی دا ډیسایډ کوي چې آ اوس به ته وینرې، دی کې به ته وینرې، په دې کې به ته وینرې. مطلب دا دی چې دا سونه میچونه کیږي، دا څه کیږي، دا دوی په تعاون سره کیږي چې آ دا به وینر به ته مونږ دارولو، مونږ به دارولو. نو مطلب دا د مخکې نه ډیسایډ دي، د مخکې نه دی فیصله شوې ده چې آ دا مونږ به وینر دارولو، او پلانې به یې ګټي، پلانې به ویلي، ټیک ته دا ریسلر به ویټي، او دا به ویلي. ځینې مقابلې داسې چې هغه په ګنټو او دوه ګنټې، او هغه چې سړی وګوري نو په هغې کې د خلکو نه څه کیږي، وینې ځي. نو اوس دا وینه تلل چې دی، دا څه کیږي، دا دی په خپله باندې دا ریسلر صحیح دا ځان له په بلیډ باندې داسې ویډیو شته چې په هغې باندې دی بلیډ راغستې، د دې جان سینا یو ویډیو ده، په هغې کې باقاعده بلیډ راغستې او ځان پرې خوک کړي، او دا هغه نه څه کیږي، هغه بلیډنګ کیږي، وینه ترې روانې، بیا امپایر راشي او هغه بلیډ څه کیږي، هغه چوت کی. نو د دې مطلب دا دی چې دا کم وهل چې کی، په دې باندې دا بلډ نه راځي، په دې باندې دا بلیډنګ نه کیږي، دا وینه په دغه وهل نه کیږي. دا دوی نه مخکې نه ځان څه کوي، هغه کټو لګي په دغه دوران کې، کټو لګي او دا هغې نه وینه روانې، او دا هغې د وجې نه چې دا مونږ ته ښکاري چې دا یو بل ووهو، او په دې ځوانو باندې چې دی دا وینې را. خلک دا خبره هم کوي چې دا خو په زرګو خلک ورته ناسي، او دا څنګه چې دی دا دروغ دی، او دا دنیا را خلک چې ورته ناست دي. نو دا کم خلک چې راغلي دي، دوی ته هم پته ده چې داسې چل دی، دا سکرپټډ دی، دا یو فلم دی، یو ډرامه ده. او دغه شانتي څنګه چې دا فلم ډرامې خلک ګوري، دغه شانتي دوی هم راغلي دي، یو شوله راغلي دي، او دوی پکې دا خپل مومنټ کوي چې دی مخامخ چې څوک ناسي، دوی ته دا نه شو کوي چې دا مونږ چې کم پاټونه کوو، دا څه کوو، دا مونږ په حقیقت کې کوو. نو دا ورته دي. نو زموږ د ویډیو مطلب دا دی چې دا ریسلنګ چې کم دی، دا فیک دی، بدی کې ریالیټی چې دا ډېره کمه ده. ټیک ده، څنګه چې مونږ دا وینو، دا مونږ ته څنګه چې ښکاري چې دا یو بل وهي، او یو بل د سکون ورکوي، او یو بل باندې وینو، دا داسې نه ده. دا باقاعده په دې باندې دوی خپل ریهرسل کړي، خپل پریکټس یې کړي، او دا هغې نه پس چې دی هغه څه کیږي، هغه بیا راوځي د ریسلنګ د میدان ته، راوځي او دغلته مقابله کوي. دا باقاعده را پریکټس نه پس راوتي، او دا څه کوي، دوی دا گیم کوي. څنګه چې خلک دا فلمونه شوګانی کوي، د قشنتی دی هم دا چې دی دا ردی د وجه نه کوي چې خلک سکیږي هغه انټرټ. یو ویډیو ته زره خیمه پاغي کې، هغه ریسلر چې دی هغه چیر راوالی کرسی، او څنګه چې دا ریسلر وای دا بل پهلوان وای، نو هغه هغه ځان هغه د سیخکاری لکه چې دی په کرسی وای، حالانکه هغه په ویډیو کې صفاخ کاری، ویډیو ولې چا کړی دا هغه سپاخ کاری چې دا سړی چې دی دی مکمل بچ کو دا برزګي ولوبو. ټیک ته، نو ردی که تاسو ډیر موس چې دی هغه تاسو ګورئ، نو دا غینه سپا پته لګی چې دا سکیږي، دا فیک دی. مونږ له انټرټین کین، نو مونږ په شوق سره ګورو. نو څنګه چې فلمونو ډرامې خلک ګوري، د قشنتی ریسلینګ مونږ سکیږي هغه ډیر وجه نه ګورو چې دا مونږ سکی دا انټرټین کین. نور کپرس که خسرلې دا وای چې دا رښتیا دی، او دا دا وهل ټکول دا چې دی دادی، نو دا داسې ګپ دی، دا ریدی کې حقیقت بیخي نشته. دا چې دی دا په دقه جوړ باندې که خلک یې ګوري، نو په غلطه دي، او دا څه چل دی، دا څه کیږي، دا ټول څه دي، دا هسې ګپ دی، هسې حقیقت په دې کې نشته. تاسو خپل کمنټ چې دی هغه ورکړئ چې دا فیک دی که دا ریئل دی.